السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا یو کی چې جوړ ورو خوش او خوشاله وایست او د صحت چمې بم پتن وي خدای دې وکړي چې خپل تیر کورنی کارونه مو خپل استاد ته رسولی یې راځو د تیر درس پیدا ما سره نوې درس وایو اساسې تاسو بیا شر خلاص وایو د نن ورځې درس مو په ولالم تورې دي نو شروع کوی نازه کالب لوړ خوا څخه را شروع کوو لیک ته دننه رسېدی ګول کټوو بیرته شاته ځو بیرته ګول حرکت ورکوو د دا خوا څخه او الیپې سری وټبلوو دا هم په څلور حرکت سره لیکل کېږي دا اول حرکت دی او دا هم دوهم حرکت دی دا دریم حرکت دی او دا څلورم حرکت دی یو ځل بیا تکراروو لام توری د لیک څخه څه فاصله لري بیا وروسته داسې ګول کاټېږي بیرته شاته ځي چې دا فاصله د دې فاصلې سره مساوي وي ګول حرکت ورکوو چې دلته یو هم د دې دواړو فاصله ولري راځو دا بل ولاړ لام وایو هغه هم خاص په دغه شکل کل کېږي دلته نازکه څوکه ډبلېږي الیپ ته دا خوا څخه ورته راځي خاصه د مابین په یو څه کښته وي نازکه الیپ شروع کوو بیرته دلته ټینګ شکل په لیکه کې ورکوو یو لاس راځو دا خوا ته یې ټینګ شکل بیرته قلم لری کوو دا هم د لام توری دی ځکه لیپ شروع کوو دلته ټینګ شکل په لیکه کې ورکوو بیرته ګوله لیپ ورکوو دا هم په درې حرکت سره لیکل کېږي دا اول حرکت دا دوهم حرکت دی او دا هم دریم حرکت دی لالام توری دی ټینګ شکل کېږي دخوا څخه ګول حرکت پیدا کوي ستاسو نن ورځې درس دوه ولال لامونه دي نو ستاسو کورنۍ کار چې دی د هر لام توری دوې دوې څپې دي تر بیا پورې ښه چاري